أنا أشتري فيردي. أنا بيسيني. أنا راوني سي. ما يا ريغا رازا جبتلك رازا دلتا جبتشا تسرو غوسه بكم طرف لارا باچا سلامت اسے پدغه طرف لارا دخپو دا خاپونه خدل ته ختم شوی دی تما ته درو خو نه وکنه ترته پر کوم ورشه اسے وګرا حلقه کتا ما تا دروغ ویلی کنا پا دیلی از مرو دی خورم حلق دشتا وی اسے پا دی طرف تلی دا داو گورا دا حلق دیر خوش قسمت ای کتا زما اون دی سخی تر اشتیا ویلو راکا د سرو هغه روپۍ راکا هلکه زه تاله انعام درکوم ستا ژوند لرې کوې زمري مهرباني زما ورکوټي روري يا ستا کور چرته دي زما کور لرې په ځنګل کې دي کم ځای کې چې مینه او محبت دي هلته کې شنې ونې دي هلته کې سره ګلونه دي زه اوسېږم هلته چرته چې میوې راخېږي زه اوسېږم هلته چرته چې خوشحالي ده هلته کې خوږې اوبه دي د الوچو ونې دي راشه زما ځنګل ته ته زما ډېر خوښ شوې زه به ستا انتظار کوم زه به هم درځم زه به خامخا درځم الهزه چا به زر تخته ما ته سمو آیا زه یتیم یم اے یتیم لکه ما ته وایا یا کم دې چې اوسېږي زه په تا نه د سرو زرو روپۍ درکوم ینم زما نه ده په کار څه ته غواړې زه په تا نه دا ټولې درکوم زما یو پیسه نه ده په کار ته څه وایې چې تا له بوسې ډېرې درکې وایا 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 وایا
من دي مو اعتقد دي نشي جيرشي كنت حزي جيرشي هر باچا سر سن اس جادوئی د شمال باچا سر یوسته چی پهوالو جی په جنوب کې چی کم باچا ده د هغه خزر لکه د مرغ پهوالو جی لا يرى لسخاكو اوزي دي سختن شما تو كما مغرب باچا سرا یو امسا دا جادو چوه خوده خوراک خادی او زتش لاس ناستیم حس را سرا نشتا اوزایی او نن زما د لاس د سرو سی وتا راشه راشه خواله مې نږدې راشه را نږدې شه را نږدې شه را نږدې شه خورم دې نه خورم دې ښه د سرو هغه پیسې راکا کمې چې دې را ټولې کړې وې راکا شابه راکا د اصل دي که نقل دا به زه د خپلې خزانې سره ګورم دا به ګورم خپلې خزانې سره چې اصل دي که نقل مرازه اوسی گورم ادرے گا اوسی گورم ز پتا ڈیر خوشحال شمتا پیسی اصلی جی بچا سلامت وای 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 زبا اوستا پیسی پا دی خپلو کی سنگ پی جنم زما پیسی راکا کزو اوستا لستا پیسی درکم و پغلتے کی خپلی درکم او زخپلی پیسی اچالا نورکو اچالا زما پیسی دا انسانانو نخدی پیسی اصلی دی او انسانان نقلی تا سوار سمان غواره او یو حسید سرو نشینی ولی بچه سلامتا
پکړی کې هلک دی هغه ته پته ده چې اوسه کمرې کې اوسیږي. څه هلک ته پته ده چې اوسه کمرې اوسیږي؟ زر یې راولئ. باچا حکم دی چې فور نن مېرمن ته حاضر شه. زمون په نوکر حمله کړې، جامې دې ولشلولې، سر دې په مات کړې، ته به اوس موږ له دې تاوان راکړې. باچا سلامت، زه بې ګناه یم. دی زما مجرم دی. دې خوا که چې سر ته پرې کوم، دې خوا که صبر وکړه، ته به اوس موږ له دې جرمانه راکړې. د سرو زرو لس روپۍ جرمانه همیش بادشاهان اخلي، او تا خو خپل انعام واغستو که نه، سر یې در باندې مات کړو. ما سره پیسې نشته. که تا سبا د سحر مرخاتنه مخکې لس د سرو روپۍ را نه وړې، نو ځان دې بیا مړ وګڼه. ځه. دې خوا راشه، زما پوره یقین دی چې هغه اوسه ده ته معلومه ده، پټ پټ ورپسې لاړ شه. دغه ما خوره تاله به زه پی درکم. مهربانی ته څه پسې ګرځې؟ زه ګرځم د سرو اوچې پسې. راځه ما پسې. Thank you.
مجاله ولو ماشمانو مجاله وسوم راو باسم مهرباني تا زما بچی بچ کړل تا په دې ځنګل کې سکے او چرته ځې زه د سلو سه پسې ګرځم راځه چې بودی زم ما پی غوارم دین مخکی نشند لی ها دام آغ زیدی کمی چیو سی ما تویلیو تفتح زنگل کسکے او چرت زی زگر زمان دسترو اسے پسی کین زبان پبلا باندے زب دیال تور سوما نبوتی دم آغ زیدی دیرو بخالکا دا دین بخکی زنش مدلی تبزی پخپلا Зеленый бамбук. О, мелю. О. Да алючу
ربنا. ده تهي سمع آئے دا زمان ملگن لی سمرا خوشحال شم چه تما اولی دی ولی ستم شوی دی سبا سهر نور را خطو پوری کما باچالا دسرو روپے ور نکلی نمان بسر پریکن دا واخلا دیر میرا بان اتری گا د دغه وینا لرګي راواخلا او شپېلې ته جوړ کړه چې ته درې شپېلې زبره حاضر شم په درې شپېلو اوس په شوم ډېر مننه زو زما تب سهارا پوری اونه رسی زما پملا ماند کینا چې تا ورسوما راغه نشته راغلی باچا سلامت ما پیسې راوړي ما ته پته ده چې دا تا د کم دی نه راوړي وایا وایا اوس کم دی اوسیږي وایا باچا سر ته پرې کوم صبر شه اے هلکا تاله در کوم درې منټه ټیم دی شورو شو د حسین پته وخایا غنی سرد بدر نه قلم کم اوس تا خوخه ده سوچ پیو کا سر ته پرې کوم پما رحم کا رحم اے اوخیار هلکا اے بچیا زبتا شہزادہ کم ما تو آیا غوثے کم دے اسی گی کم دے نا نا وے ما ٹیم دے پہ ختمی دو دے نا وے ما حل نا وے نا سر تے قلم کا صبر شے یا خبر اور ہے صبر شے صبر شے دا سر دا جادو اس پیلے دا چیا غدرے پیرے ہوا ہے اسے اب بخبل راشی راکا زماش پیلے راکا راکا نا نا دا دوکه دا واپس لاړه شا زا کته لاړې زبه د دن سر قلم کم تاسو خواړې سر زر الګ پری دې زبه د لسر در کما پری دې هلک اے غلامانو راوی سو زما روریا زا زدستان بغیر نزما اخواک دالک میری زما روریا مزا ستا سم رسر پکار دی خدیر او کدیر زیاد چینو بیا
مسرم سوق مريجي سرم بجاسي واكيجي خا تكتا خوكو تازا ودرا علما نستار طول سربا خاورشي بالكل طول سربا خاورشي على سردي على سردي أزمادي على سردي على فسيم على سري يسرى على سري على دعنا مادي دع طول سر دمادي على إيه لا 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 والنوير والنوى على دعنا مادي بكبا أواشا Amanda, Shabar Amanda. Raka. No, Dira, Dira, Shaba, Shaba, Shaba. Ala, ala, Sridi, ala, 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 دوست بالكار كوا رفيق يا شمال بطار الار شو اغا دير مالدار دي كنت اخده زيتي زو مباركو دي روليا زيتي زو